بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ دلته یو ټاپالوجي کریټ کړې ده. مختلف قسم د سوشل میډیا پلیټفارم په تور باندې مختلف خلکو دا ډیمانډ کړی و چې تاسو سره DHCP کنفیګریشن کړی دی. آیا داسې پاسبل ده چې مونږ د DHCP کنفیګریشن په ریلی ایجنټ باندې وکړو؟ نو بالکل پاسبل ده. اگزامپل د ریلی ایجنټ یې مونږ سره دا دی چې که تاسو وکسئ مونږ سره یو راوټر سره یو DHCP سرور کنیکټ دی. هغه DHCP سرور د یو سپیسیفیک کلاس IP لري او دا DHCP یو بل لین له ډاینامیکلی مونږ سره څه ورکوي IP ایډرس ورکوي د یو ډیفرنٹ کلاس ولا. دلته په دغه اگزامپل کې مونږ کتلی دي چې دغه DHCP سرور له مونږ IP ایډرس 192.168.1.1 ورکړی ده. داسې چې کوم مونږ سره د آوټ ګوینګ پورټ دی، د آوټ ګوینګ پورټ له مونږ 192.168.1.2 ورکړی ده. داسې مونږ سره چې کوم دا نیټورک دی، دغه نیټورک له مونږ په رن ټایم د دغه DHCP نه څه ورکوو؟ IP ایډرس ورکوو. ګوره دلته زه راشم په دغه سیسټم باندې به کلیک وکړم، IP کنفیګریشن له به راشم. دا به زه سټیټیک کړم تاسو ته وښالو دپاره. بیا به دلته څه وکړم؟ DHCP ریکویسټ به وکړم. نو که تاسو خیال وکړو په دغه نیټورک کې مونږ سره DHCP نه دی کنفیګر، مونږ سره په راوټر کې هم DHCP نه دی کنفیګر. DHCP سرور یې مونږ سره دا دی. په دغه DHCP سرور چې کوم یو ریموټ ایریا کې پروت دی، دغه نیټورک له څه ورکوي؟ د یو سپیسیفیک رینج نه IP ایډرس ورکوي. او دلته که تاسو ډیفالټ ګیټ وی وګورو 192.168.1.2 DNS 192.168.1.1 او دغه IP مونږ سره کوم نیټورک ته 192.168.2.21. نو دا نیټورک پراپر کنفیګریشن یې مونږ سره راځي چې وکړو. دغه لپاره مونږ څه کړی دی؟ دلته مونږ یو نیټورک اخیستی دی، دا په سیم مطلب دا صرف کنفیګریشن هم پکې نه دی کړی، نور دا هوبهو دا نیټورک دی. زه غواړم چې زه څه کړم؟ زه دا کنفیګر کړم. نو دی مونږ سره څه دی؟ دا یو DHCP سرور زه جوړېدل غواړم. دغه له به زه څه وکړم؟ زه به یو دا چې کوم نیم دی دا نیم به وله چینج کړم DHCP سرور. ورسره به دلته ولیکم 192.168.1.1 1.1 دی مونږ سره څه شو؟ د دغه /24 دا دغه IP ایډرس شولو. دا به مونږ دغه له IP ایډرس ورکوو. داسې چې کوم مونږ سره دا دی، فار ایگزامپل دی مونږ سره څه شی راوټر 0 دی او دلته چې کوم مونږ سره دا سویچ ښکاري، دا سویچ یې مونږ سره څه فار ایگزامپل سویچ 0 دی مونږ سره دغه. داسې بیا دلته چې دا کوم PCs دي، دغه PC له به مونږ څه ورکوو؟ فار ایگزامپل دا ما سره څه دی؟ دا یې ما سره دغه له 192.168.2.1 یا لیټس چې 2.10 دا دغه IP ایډرس شوله د دغه سیسټم. دغه سیسټم ته به دغه IP مونږ ډاینامیکلی ورکوو او دغه له به کومه IP ورکوو؟ دغه له 192.168.2.11 دا دغه ډاینامیک IP شوله. داسې چې کوم دا سیسټم دی، دغه له به مونږ ډاینامیک IP ورکوو، خو مونږ په صرف لیبلینګ کوو چې دغه له به کومه IP ورکوو. دغه له به مونږ ورکوو 192.168.2.12 دی مونږ سره دغه IP شوله. دا به زه کاپي کړم او چې د کوم نور سیسټم دی دغه کې به زر څه کړم؟ چینج کړم. دلته راغلم، دا مو پیسټ کړو، دا به ما سره څه شي؟ 13 شي. داسې دغه سیسټم له راغلم، دغه سیسټم په دغه لیبل باندې ما کلیک وکړلو، دا به ما سره 14 شي. او دا پسې چې کوم لاست سیسټم یا لاست PC دی، دغه له به مونږ څه ورکړو؟ دغه له به مونږ ورکړو 15. نو دا مختلف قسم PCs په دغه نیټورک کې تاسو کتای شو. او هر نیټورک ته یا هر چې کوم این ډیوایس دی دغه ته به ډاینامیکلی دا IP ایډرس میلاویږي. نو دغه کنفیګریشن دا مونږ سره یو ټاپالوجي شوله. مونږ غواړو چې دغه لین دا مونږ سره څه دی؟ یو لین دی. د دغه لین زه به د کلر فیل آپشن کې انیبل کړم. دا چې کوم دی دغه ته به مونږ ډاینامیک IP د کوم کلاس نه ورکوو؟ دلته به په بره ولیکو. دغه له به مونږ ورکوو 192. دغه له به مونږ IP ورکوو د کوم کلاس ولا 192.168.1.2. دا به مونږ ورکوو 2.0/24 د دغه نیټورک نه به مونږ دغه له IP ورکوو. اوس دا IP به څرنګه ورکوو؟ دغه له به مونږ سټیټیک IP نه ورکوو، دې له به مونږ څه ورکوو؟ ډاینامیک IP ورکوو. دغه لپاره به اوس دلته اول کنفیګریشن به زه په دغه DHCP سرور کې وکړم. DHCP سرور له راغلم،
دلته به کنفیګریشن له راشم ډیسکټاپ کې به زه دغه له اوله IP اډرس ورکړم دغه له به ورکړم 192.168.1.1 دا وله ما څه ورکړلو دا مې دغه سرور IP کړله ډیفالټ ګیټ وی موږ سره 192.168.1.2 ما کړله DNS یې موږ سره 192.168.1.1 دا DNS شولو دلته موږ د یو کنفیګریشن وکړلو دغه سیستم موږ شکل کنفیګر کړو همیشه لپاره موږ سره چې کله هم یو سرور موږ کنفیګر کوو مختلف قسم سرور کېدی شي DHCP سرور ویب سرور هغه به موږ شی ورکوو سټیټیک IP اډرس به ورکوو نو دغه له موږ سټیټیک IP ورکړله اوس زه غواړم زه DHCP سر کنفیګریشن له راغلم په کنفیګریشن کې د سرویس نه لاندې مختلف قسم سرویسز دي په دغه کې به په DHCP باندې کلیک وکړم دا به آن کړم آن نه بعد چې دلته د ډیفالټ کومې موږ سره کومې ویلیو دا به زه ټول 00 کړم دا مې ټول 00 کړل دغه نه بعد به زه دا په ایډ باندې نه په سیو باندې به زه دا سیو کړم دا مې سیو کړل بیا به زه شی جوړ کړم زه به دلته یو لین جوړ کړم او لین له به زه شی ورکړم څه نامه ورکړم لین IT نامه به وله ورکړم د لین IT به موږ سره څه وي یو ډیفالټ ګیټ وی وي یا ډیفالټ ګیټ وی ما کړله 192.168.1.2 موږ سره دا ډیفالټ ګیټ وی شوله DNS یې څه شو 192.168.1.1 دا موږ سره DNS شولو دلته به سټارټ IP شي 192.168 دلته به شي 1 او دا به موږ سره 10 شي دلته به شي 255.255.255 او دلته به زه شي کوم دلته لیټس چې ما 200 کړو دلته ما شی وکړلو دا ما ایډ کړلو بیا به زه یو بل پول کریټ کړم دغه پول له به زه څه نامه ورکړم دغه پول له به زه نامه ورکړم ریموټ لین فار ایگزامپل دغه له ما نامه ورکړه ریموټ لین مو کړلو دغه نه بعد به زه شی وکړم 192.168.1.2 دا یې موږ سره همدا ډیفالټ ګیټ وی ده دغه نیټورک بیا به زه ورکړم 192.168.1.1 دلته به کوم 192.168.2 او 2 نه بعد به زه شی وکړم دلته به 2 کم دا 2 شولو 2 نه بعد به دا به زه 2 کم دا مې 2 کړلو او دلته به زه دا لیټس چې د څه شي نه د 10 نه سټارټ کړم په اولنۍ ID به ما سره څه وي 10 به وي سبنیټ ماسک په 255.255.255 لیټس چې د ما سره 180 دا سیستم د په دغه سیستم کې راتلی شي په ایډ باندې به زه څه وکړم زه به دا ایډ کړم د ما سره ایډ شو موږ دا کنفیګر کړلو اوس پر راشم دغه چې کوم راوټر دی په راوټر کې موږ سره نارملی دوه قسمه پورټ یو ګیګا ایترنیټ فاست 0/0 دی او بلې موږ سره ګیګا او دلته به ګوره زه تاسو ته وښیم دا زه ډایرکټلی هم کړی شم زه په CLI باندې هم کړی شم په CLI باندې زه راغلی یم دلته به زه څه وکړم په ګیګا ایترنیټ فاست ګیګا ایترنیټ 0/0 پورټ کې زه به اول نو شټ ډاون کمانډ اپلای کړم په نو شټ ډاون باندې دا کوم یو پورټ دی دا د لین والا پورټ دی دغه له به زه IP اډرس ورکړم IP اډرس ما ورکړو 192.168 دلته مې کړلو 2 ډاټ لیټس چې ما دلته څه ورکړی دی د 10 نه مخ کړی نو دغه له ما لیټس چې 1 ورکړلو دغه له به ورکړم 255.255.255.0 انټر مې کړلو دا یې ما سره د دغه څه شولو د دغه پورټ IP اډرس شولو ښایي دغه نه پاس به زه څه وکړم زه به انټرفیس ګیګا 0/1 انټرفیس له لاګین شم چې کومې موږ سره د دغه راوټر او د چې کومې موږ سره سرور دی دغه په منځ کې د کوم پورټ دی په نو شټ ډاون کمانډ باندې ویزټ ویریفاید کړم تاسو کتای شو دا موږ سره چې شو سټیټس یې چینج شو اډمنسټریټر یو موږ اپ کړلو دغه نه پاس به زه دغه له شیر کوم IP به ورکړم 192 نه بعد 168.1.2 255.255.255.0 دا مو یې کنفیګر کړلو اوس دلته که تاسو خیال وکړو کله هم چې موږ سره د دغه سیستم نه د IP DHCP په وجه باندې براډکاسټ میسیج راشي نو هغه په کوم پورټ باندې موږ سره فارورډ کیږي په دغه پورټ باندې به دغه سرور ته کیږي نو دلته به زه شی ولیکم زه به ولیکم IP هیلپر اډرس او دلته به څه وکړم دغه سرور چې کوم موږ سره څه دی ای سرور اډرس په ولیکم 192.168.1.1 ما انټر کړلو چې انټر مو کړلو دا یې موږ سره څه وشولو موږ په ریلی ایجنټ باندې د DHCP کنفیګریشن وکړلو دلته به زه راشم زه به ډیسکټاپ له راشم ډیسکټاپ کې به IP کنفیګریشن له راشم
DHCP له به راشم DHCP له راغلم ما چې وکړو د DHCP د IP ریکویسټ مو وکړو دا فیل شولو دا به زه بیا هغه کوم دویم پره مې ریکویسټ وکړلو بیا فیل شولو د سیسټم له به راشم ډیسکټاپ له به راشم ډیسکټاپ کې به څه وکړم کنفیګریشن به وکړم DHCP IP ریکویسټینګ فیل شو دلته به راشم ما سره زه په کوم پورټ کې یم ایترنیټ ګیګا 0x0 دلته به زه ولیکم دا کمانډ نو IP helper address 192.168.1.1 دا موږ د سرور IP اډرس ورکړلو دلته به زه ولیکم ګیګا 0x0 دلته به ولیکم IP helper 192.168.1.1 انټر مکړلو دا به زه چې کوم واپس په دلته راشم دلته به راشم تاسو کتای شو IP دغه څه ساين شو 10 ساين شولو دغه به 11 ساين شي تاسو کتای شو 11 ورته ساين شولو په دغه سیستم باندې به زه کلیک وکم دغه سیستم ډیسکټاپ له به راشم IP کنفیګریشن له به راشم DHCP له به راشم دغه 12 ساين شولو دغه سیستم ته زه غواړم چې 13 ساين شي ډاینامیکلی راغلم دلته مې چې کو ریکویسټ مو وکړلو 13 ورته ساين شولو دلته به راشم په دغه کې به چې کوم ډیسکټاپ له به راشم DHCP کنفیګریشن له به راشم تاسو کتای شو دغه 14 ساين شولو او دغه سیستم ته به موږ چې وکړو دغه موږ IP ډاینامیکلی 15 IP دغه موږ ساين کړله نو تاسو په دغه ټاپالوجي کې وکتل چې موږ د یو ریموټ سرور نه یو سیستم یو نیټورک ته کمپلیټ موږ چې وکړو IP اساینمنت وکړو ډاینامیکلی د یو ریموټ سیستم نه د یو ریموټ کمپیوټر نه د ریموټ کمپیوټر نه موږ چې وکړو تاسو دلته کتای شو دای موږ سره چې دا یو سرور دی کوم یو سرور دی DHCP سرور دی په دغه DHCP سرور کې موږ کنفیګریشن د چې شی وکړو د نیټورک وکړو او هغه نیټورک موږ کمپلیټ یو اډرس پات ورکړلو احکام ډیفالت ګیټ وی او خلا مختلف قسم مطلب IP اډرسز سکیم موږ دلته د خپل IP اډرس 192.168.1.1 دی او د ریموټ نیټورک له موږ ټو نیټورک IP ورکړل دلته که تاسو وکړو دغه نیټورک ډیفالت ګیټ وی او DNS موږ سره دغه کوم د DHCP سرور دی دغه اډرس دی او دغه کوم IP اډرس ورکړی دی ورکړی 192.168.2.10 انیشل IP اډرس ورکړی نو امید دی چې په دغه باندې به تاسو ته ریموټ کې موږ سره یو ډایرکټلی کنیکټډ سرور وي د راوټر سره نو د موږ سره د یو لوکل نیټورک د ډاینامیک هوست کنفیګریشن د لپاره څنګه کنفیګر کیږي نو موږ په دا ویډیو کې وکتلو امید ده چې تاسو ته اوس کلیر شوی که کلیر شوی ته نو خپل کمنټس کې تاسو موږ سره خپل رائے شریک کړئ که چاته کوم قسم کوېسچن وي نو هغه په کمنټ کې موږ نه پوښتنه کړئ شي کایندلی دا پوسټ ریپوسټ کوئ چې ډیر وایډ سپریډ خلکو ته فایده ورسیږي جزاک الله خیره